उस हम दर्स परचलरो जे बांदे जे चे लपासा हम जवर बांदे लिकल के गे दे तचवाई जे जे अलेप नुन जे अलेप सरा यव जे की गे दाशाई आव नुन ये चांग तरह जी चत्री जोर शु जान गोरे तासो बच्चे चलो के दादे जे नव रुस्त बा वाव लिकी अलेप आव नुन बे चांग तरह सी सबत्रि जोरशी जुआन जे लाम अलेप जे लाम अलेप दासी सरा यवजय कीगी चशे जोरशु जला जला चे रना तवाई खो कनुन अवदाले चंग तवली के सबत्रि जोरशी जलांत شاباس ته خو تکړه یې کنه اوس نور توریم لیکو ته اغل تکې نه ښه ته یې تکرار او بیا وروسته به یې ته لیکې ځې ځې کاپ هې څه شی سو ځکه ته وایې دا کار مې ځکه وکړ چې اریا رانه غوښتنه کوله ځې واو لام ی څه شی سو ځې واو سره یو ځای کې ګلام او ی راځي ځولې ترې جوړېږي وایي زما ځولې یو ستا انصاف دا تورې شو تاسو کولی شئ چې سره بېلې هم کوي اوس مثلا دلته ځې واو پاتې شو څه شی سو ځو وای راځي ځو ځنګل زمرای زمرای د ځنګل پاچا دی زمرای د ځنګل پاچا د ځنګل کې ځینون غاپلم ځنګل ز ځنګل ته تا زم ز ځنګل ته زم ویلې سي موګ ځنګل ته ځو ځو بیا څنګه راځي ځین ورسته با واو ولیکي ګډ ور سره موږ ځنګل ته ځو کوای ته ځنګل ته ځې بیا ځین ورسته دا شی یې راځي دا سه لیکل کیږي ځنګل کې ډېرې ونه دی ځنګل کې ډېرې ونه دی کدی ونه پځای بوټي وای بیا بس وای ځنګل کې ډېر یې بلری کې څه بشي ډېر بوټي دی دی امغه حالت باندې راځي یا مثلا وای ځنګل کې ډېرې گیدڑے دی گیدڑے دل تلی کے نورا جملہ سید یا وای جنگل کے ڈیر جوی دی یہ لرکے جوی دل تلی کے جے واو یہ جوی جوی جوندی ساری توائی چی آغا کے امر غرات لیسی ہم پکے جناور رات لیسی ہم پکے ساروی ہر شئی رات لیسی زمرائی دا جنگل پاچا دی ز ځنګل ته زم لیکلې شي موږ ځنګل ته ځو ځو کې بیا ځین ورسته واو راځي ویلې سي ته ځنګل ته ځې ځې کې بیا ځین ورسته یې لاندې باندې راځي کوای لیلا ځنګل ته ځي ځې کې بیا ځې راځي او یې چې د څنګ په څنګ ټکی خوري
هله کوم د غزه چې کوم به کلمې وایم تاسو ویډیو دروي او همغه لزان سره تمرینوي د سره تاسو ذهن انکشاف کوي یا پراخیږي او املا مو ژر زده کیږي بیا بل خېګنه به دا هم چې تاسو سره یو ډول دا فکر هم ملګری کیږي چې مثلا که څوک یو خبره کوي تاسو هغه ته پراختیا یا انکشاف ورکړي او له ځانه یوه نوې خبره جوړه کړي او ځنګل کې ډېرې ونې دي ځنګل کې ډېر یې لري کې ډېر شو ګلان دي ونې په ځای ګلان ولیکه یا مثلا ویلی سي ځنګل کې ډېرې چینې دي چینې کې چې یې نون یې لاندې باندې راځي چینې چینې خو پیژنئ یو ځای نه چې اوبه راخوټیږي او روانې وي پښتو لرنینګ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ پښتو زده کړه فیسبوک پاڼه خوښه کړئ دا هم زما فیسبوک دی او دا هم زما ټویټر دی الله مو مل شه.